कि लगे 25 लाख रुपए मैंने बमा दा दुकान ढकाओ मतलब दा अलमारा जी जी नो सागा पर 1.5 लाख बानी में लगी kana wudi مقام ته دی وای نه صاحب شریف ته دی وای जी او دا څه غریب سره استا پارټي کې اسلام صاحب پارټي کې نیکو پارټي او بس دا عمران خان له خامخا نه تر منی و پارټي دا منګي او دا حالات منګم تنګ عوام نورم تنګ منګم عوام یو जी जी سر راځو ما هم واپس ځو जी او जी دا چې داسې منګي چې خلک فوج دراوستي مجبورن به وړي یا به مریض وړي یا به ډیر مجبورن ناجوړي دی کني غریب سړی دا نشي کولی په بونیر کې د جمع دراتلو سره سره خلکو د لنډې مخه کړې ده او د جمع لپاره استعمال شوي جرسای جرابې بوټان کوټونه اخلي ولې چې ګراني دې حد ته رسېدلې ده چې خلکو د خوراکي موادو د اخیستو توان نه لري نو نور څه به څه واخلي میوه څه کوي چې سبزي هم د اخیستو نه ده او په میله کې اکثر خلک چې د ریټونو تپوس وکړي نو بې سودا کور ته لاړ شي په داسې حال کې د دکاندارانو دنده هم خرابه شوې ده او خرڅ یې کم شوی دی او وایي چې ټوله ورځ ناست یو او مچان د ځان نه شړو خلک د روټۍ پورې حیران دي نو نور څیزونه به رانه څه واخلي د خلکو د وینا مطابق چې د ګرانۍ په نوم باندې د عمران خان حکومت ختمولو او د ارزانۍ په نوم راتلونکو خلکو په عوامو باندې داسې سر وګرځاوه او د ګرانۍ هغه بمونه یې پرې ورتاو کړل چې خلک یې په فاقو کولو مجبور کړل یو خواته د ظالم مرکزي حکومت د خلکو د ګرانۍ په بمونو باندې املا ماته کړه نو بلخوا صوبایي حکومت هم د ګرانۍ په مخنیوي کې پاتې راغلي دي خپل ادارو باندې وینا او توکل د الله د رضا لپاره د محمد رسول الله برکت باندې د خپل خلکو په وګرځي چې وړار ځان کوي چې نیاتانه کوي د خلک په خپل اندر خو د ګرانۍ د خلک په خپل باندې خو ګرانو السلام علیکم جی वालेकुम अस्सलाम ستاسو نوم सैयद सुदेश अहमद زوم جی او دا څه کاروبار کوئ دا هو زمونږ د بیټرو د الکتریک سامان دکان دی جی جی عابدین بیټری شاپ جی جی دا راته وایي په کاروبار دی د ګرانۍ د وجې څه اثر غورځېدل دی اثر خو ډېر زیات پرېوته دی قدسي مالي لحاظ ته وګورئ سامان په لحاظ باندې نو سامان چې مخکې لکه 25 लाख रुपए باندې بما دا دکان ډکاو مطلب دا الماره جی جی نو هغه په 1.5 लाख باندې نه ډکیږي جی جی او قدسي د کسٹمر په باره کې وای نو کسٹمر هم انتهایی کم شي دي چې مخکې بلسو جی نو یا 15 دي یا شپږ دي جی او هغه هم دسي کسٹمر دي چې لکه سر بدل دی او وجه څه ده د کسټمر د کمېدو بس ګرانی دا خلکو دغه مطلب خلک روټۍ نشي اغستې نه لکه دا بس والی هلته کې روټۍ والی دیاړیانې کمې دي روټۍ والی که دلته کې راشي ځانه سامان والی مخکې چې به چا واشنګ مشین اغستو مطلب نو اوس د هغې په ځای په لاس وي ځکه چې غریبي ده جی جی څه پیغام ورکول غواړئ دو ټوک الفاظ کې بس زه خوایم چې داسې یو کس راشي چې دا ګراني مراني او هر څه سره ختم کړي یا د دیاړمارو له دیاړیانې سیوا کړي مطلب چې لکه ګراني راولي بیا د دلته کې دغه پیسې مطلب سوداګر د کسانو له دې پیسې هم سیوا کړي جی او یا د سامان ارزان کړي نو ډېره ښه وي جی جی نو کوم مال چې موږ په 2 لکه په 3 لکه باندې دکان ټکېدو هغه اوس په 10 لکه روپۍ دي مال حق کدی مال مخکې دي او خریدونه د څه حد ته ختم دي سرمایه چې دغه نیم په نیمه کمه شوه نیم په دې نه هم سیوا زیاته کمه شوې ده مطالبه څه لرئ مطالبه دا ده چې مهنګایي دې کنټرول کړی شي جی عوام ته د ریلیف ورکړي شي جی هیڅ چل نشته صحیح ده دغه د پیسې د مارکیټ ته راوځي جی. او ان شاء الله چې ټول خلک به خوشاله خو که دا مهنګایي او دا حالات موږ هم تنګ یو عوام نور هم تنګ موږ هم عوام یو جی جی سر راځو ما هم واپس ځو جی او جی دغه شانتي کور چې د عوام پرچیز قوت پرچیز نه وي نو ستا به سیل څه زمونږ وشي سیل جی. نکی او دا ظاهره خبره ده یوازې د یو کس خبره نه ده د دوه نه ده دا مارکیټ خبره ده جی. کاغه تاسو دا خو د سواړی بازار دی که تاسو د مردان بازار ګورئ که تاسو د سوات بازار ګورئ که تاسو د پیښور او د لاهور بازار ګورئ ټول خپل په بل باندې ورچول دا ناستي ورته صحیح شکر روح بل نوم راته واخله سیف الله نو بس دلته د منډې والا چې کومه پیټه مخکې راته په 1590 تر 1800 پورې هغه اوس هلته چې کم دی نو په 2200 په 2100 اخلي او دلته پونچ چې پرېوځي نو موږ ته په 2500 روپۍ په 2400 روپۍ ملاوي تا نن په څو اخیستې ده نن چې په 2500 روپۍ او انګور نن راغلی په
2700 روپے خپل انګور. ها دا راته وایه نو د دې سره آیا ستا په سیل کې ستا په کاروبار باندې اثر نه دی ډېر غټ اثر ورغېدلی چې سیز ګران شي څوک هم نه وړي. مخکې دې کاروبار کې ګټه ډېره وه که اوس یاره ګټه خو ډېره کمه شوې ده او د سیز چې کوم دی د ګرانوالي په دغه باندې سیل کم دي. سیل کې د څومره فرق راغلی؟ یاره تقریبا 50% به ورته ووایو ځکه چې څوک مجبورن به وړي یا به مریض نه وړي یا به ډېر مجبورن راځي وړي ګنې غریب سړی دا نه شي کولی. سوړی میلې ته د بونیر د هر اړخ نه خلک راځي خو د ګرانۍ د لاسه اکثر تش لاس واپس ځي. د خلکو وینا ده چې حکمرانان د نور د خلکو وینې نسکي او عوامو ته دې ریلیف ورکړي چې غریب خلک هم خپل بچي په خېټه ماړه کړی شي. د وطن نیوز لپاره دوا خان جانان سوړی بونیر.